چې بل حساب غوښتلو هغه نن خپل احتساب کې گیر دی هغه چې بل حساب غوښتلو هغه نن خپل احتساب کې گیر دی او زه په زرګو کالو تاریخ لرمه زه په زرګو کالو تاریخ لرمه خو یاره کوم دی چې کتاب کې گیر دی خدایا د قام دشمن میرات کا آمین پہ وائے خدای د قام دشمن میرات کا نست و نابود نسل ذات کا تر زمون خاور پا نجات کا و خدای مروان کے الاسمات کا سوک چه زمونگا پختونخوا بربادوینا سوک چه زمونگا پختونخوا بربادوینا هم زوی خو پا دی خیری خبر ازان خلاص کا پا دغی مانے گا او زه شکریا ادا کوم د ټول ټیم او خصوصي تور باندې ایوب کاکا دغې د ټولې کورنۍ زه به څو شعرونه ووایم د زلفو تار د کونټي شوی دی د خال د پاسه د زلفو تار د کونټي شوی دی د خال د پاسه لکه چې مار منجیله شوی وي د لال د پاسه په تور شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېږدې د بلال د پاسه په تور شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېږدې د بلال د پاسه زما یقین دی دا ذله هم پښتونخوا کې راځي زما یقین دی دا ذله هم پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دار ښکاري د دیوال د پاسه زما یقین دی دا ذله هم پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دار ښکاري د دیوال د پاسه راځه راځه چې د بڼ منځ کې په یو بل کې ورک شو زه به جوټې درکوم ته کښېنه د ټال د پاسه راځه راځه چې د بڼ منځ کې په یو بل کې ورک شو زه به جوټې درکوم ته کښېنه د ټال د پاسه او زه پې رقیب سېزمه دا به د احسان وي په ما سجادتي له نامه ګل که د رومال د پاسه سجادتي له نامه ګل که د رومال د پاسه او درمانه زمه له ښاره را تر غاړې وځه زمه له ښاره را تر غاړې وځه زما دلداره را تر غاړې وځه بس یې که دومره پښتو خوند نه کوي بس یې که خواره را تر غاړې وځه بس یې که دومره پښتو خوند نه کوي بس یې که خواره را تر غاړې وځه او ستا د مرض په علاج ښه پوهېږم ستا د مرض په علاج ښه پوهېږم پاسه بیماره را تر غاړې وځه ستا د مرض په علاج ښه پوهېږم پاسه بیماره را تر غاړې وځه ای جنګ پرسته ایستې نه جوړېږي سلیم لالا ای جنګ پرسته ایستې نه جوړېږي ای ټوپک ماره را تر غاړې وځه ای جنګ پرسته ایستې نه جوړېږي ای ټوپک ماره را تر غاړې وځه کور ته چې رسو رسو مړ به یما کور ته چې رسو رسو مړ به یما شا به په لاره را تر غاړې وځه زیړ زیړ د ام غوندې په تا پسې یم سور سوره ناره را تر غاړې وځه زیړ زیړ د ام غوندې په تا پسې یم سور سوره ناره را تر غاړې وځه دا څه د میا کلي خیرات خو نه دی اکبره دا څه د میا کلي خیرات خو نه دی چې په تیاره را تر غاړې وځه اسلام آباد سره مې کچې کړله اوس ننګرهاره را تر غاړې وځه سجاده نورې کیسې بیا به چیړو اول خو یاره را تر غاړې وځه او حسن د یاره په حجاب کې گیر دی حسن د یاره په حجاب کې گیر دی ځکه زړګی مې په عذاب کې گیر دی دا چې څلور ځله سهوه شو مونځ کې دی د غمونو په ګرداب کې گیر دی هغه چې بل حساب غوښتلو هغه نن خپل احتساب کې گیر دی هغه چې بل حساب غوښتلو هغه نن خپل احتساب کې گیر دی او نیکه د دې میاش کرایه نه لرم نیکه د دې میاش کرایه نه لرم نیکه خاون مې په پنجاب کې گیر دی نیکه د دې میاش کرایه نه لرم نیکه خاون مې په پنجاب کې گیر دی او زمونږ مینه کې غماز رکاوټ نیازکه زمونږ مینه کې غماز رکاوټ دغه هډوکی په کباب کې گیر دی او زه په زرګو کالو تاریخ لرمه زه په زرګو کالو تاریخ لرمه خو یاره کوم دی چې کتاب کې گیر دی او شعر دی چې د لیونی اس نه دنګلی نشم
د لیونی اسنه دنګل نشم د پنج سر می پر رکاب کې گیر دے او خیر دے سجاد په مسته مگرموا خیر دے سجاد په مسته مگرموا خیر دے سجاد دے په شباب کې گیر دے او په دې شعرونو به سره ختم کما چې نظر نظم نبا تلوارو کما تا تا بیار انتظارو کما نظر نظم نبا تلوارو کما تا تا بیار انتظارو کما تا دا یزید پشانت زورو خایا زب حسین غند انکارو کما تا دا یزید پشانت زورو خایا زب حسین غند انکارو کلما زما دا گل دا ورکڑ حصوک نشتا علم سبا پا بہارو کما زما د گل د ورکړه هیڅوک نشتا علم سبا په بهار وکړما پاشارو باندې می پوښ آشنا زه دومره نیم چې اظهار وکړما پاشارو باندې می پوښ آشنا زه دومره نیم چې اظهار وکړما او خدای می پرزي روجي قبول مکا خدای می پرزي روجي قبول مکا کبي د مینې ببل کار وکړما او زه هغه شپه شب معراج ګړما زه هغه شپه شب معراج ګړما په کوم شپه چې دیدار وکړما او سجاد او شعر دی چې سجاده وی ویل کنه راګوري سجاده وی ویل کنه راګوري نو په سرتور بازار وکړما په دې ټپای ز درن لاړم چې مبندیس نظم بلوي شي چې کیسه بډېرش ها هغه شعر د سر نه بمیر شي چې د اخیری ورته دا وایم چې اوس په اخره کې ګناه کبیره کوما ایر بمشي او داسیز به وګت شي بیا زما زه مرګر ها نظم دی او د نظم عنوان دی روا بغاوت شعرونه برته وې مخیر دی شعرونه برته وې مخیر دی ها نو په نا وخت کې نه نا وخت کېږي شعرونه برته وې مودا شعرونه مشر ناشته او صلیب العالم ناشته دا دواړه داسې دي چې دا مونږ ډېر مو د پس یا خو زمونږ عمر دومره کم دی یا د سوشل میډیا دومره رسایي نه وه خو خدای پاک ته داسې خلک نور هم ډېر کړي ځکه چې دې دپاره یو ټپه وایم چې په اشارو باندې مې پوه که او د خولې خبرې د خوږې دي مړ به شم دا داسې خلک دي چې دي چې څومره اورې نو سړی ورته نه تنګېږي نو زه صرف دغه زما او د دې تر منځ د کاڼو دیوالې دا بې ادبي غونته کېده چې زه داسې کاواکه لګیا یم او دا مشران ناست دي خو دغه یو څو شعرونه دی مشرانو ته ډالې چې د ښکلو په محفل کې چې د ښکلو درته پام دی د ښکلو په محفل کې چې د ښکلو درته پام دی په خټه کې خمبیر دی د یوسف علیه السلام دی ما هم جلال آباد کې د مرشد په خوا کې خخ کې محکوم دلته غلام دی هم حاکم دلته غلام دی او یا خدای دغه ښکلی نور زما په شان ازار کا یا خدای ستا په در کې یو سرتور یم بل ماښام دی او دا نه چې د څلورو د یارۍ نه به منکر یم دا نه چې د څلورو د یارۍ نه به منکر یم خو خوښ په پنجتني یم علي زما امام دی دا نه چې د څلورو د یارۍ نه به منکر یم خو خوښ په پنجتني یم علي زما امام دی او څوک وایي د سجاد دا شاعري د ټکې نه ده څوک وایي د سجاد په شاعرۍ خو حد تمام دی چې مبندیس پتله راتلی شي جانانه وایه دا به څه شي خوند به مورک ته ژوندانه شي او کیدای شي بیا دیدنو نه شي پرېږده چې نن د غېږ کې سمه وجاړمه پرېږده چې نن د غېږ کې سمه وجاړم